دی روس وال کړه د چی نن سبا یو خبره په دې جمعهتونو کې مونږ لیدلې ده چې بعض امامان هغوی امامتیانې ورکوي او په سر باندې ټوپۍ پټکې رومیال ایسوم نه نو د دوی په باره کې څه حکم دی الجواب عامه مسله ول یاده کړه پټکې او د پټکي په ځای چې هر شی ټوپۍ رومیال کپڑا که ټوپۍ هر قسم وي یعنی یو قسم ټوپۍ دنه د مراد چې د پلانی شکل و پلانی نه هر قسم ټوپۍ چې د دې فضیلت دا دی او میزې دا ده چې دا فرق راولي په مسلمان او په کافر کې او په د دیندارو خلکو یو نخه ګرځېدلې ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د زمانې نه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وخت نه والده اوس پورې دا د دیندارو خلکو یو نخه ګرځېدلې ده او د مسلمانانو نخه ده او بله ده چې دې سره انسان ښایسته مخکاري خصوصا چې کله دی په کله په مانځه کې او بیا چې یو سړی امامي عالمي نو د هغې دپاره خو بیا خبره یعنی ډېر زور نیسي په دې چې هغه له پکار دی چې مانځه کې د خلکو مشرتیا کوي په دین کې مشرتیا کوي چې هغه داسې لباس استعمالوي چې په هغې کې هغه ښایسته ښکاري او الله په قرآن کې یا بني آدم خذو زینتکم عند کل مسجد اے دا آدم بچو د سجدې په وخت کې ښه ډول استعمالوئ ځان ښایسته کوي د مونځونو په وخت کې او ښایست یو دا دی چې انسان په سر باندې څه شیږي که هغه پټکې که رومیال وي که کپړۍ که ټوپۍ او حدیث کې راځي ان الله جمیل یحب الجمال الله ښایسته دی او ښایست خوښ دی دا په صحیح مسلم کې حدیث دی عام اوقاتو کې او بیا خصوصا په منځ کې دا مسله ټول مسلمانانو لپاره ده په سر باندې ټوپۍ یخو ده یا پټکې یا پکول هر شی چې دا د مسلمانانو یو نښه ګرځېدلې ده او بیا د دیندارو خلکو یو نښه ګرځېدلې ده چې هغوی په سر باندې صحیح سرتور سر نه ګرځي سرتور سر ګرځېده ناروا نه دي روا دي خو د غوره طریقې خلاف دي ځکه چې دا طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه وه نو اوس کې یو سړی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سیرت نه یو وخت رالي چې وګوره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سر یو څو د شمار ځایونه دي نو نور خو غالبا به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سر پټ و دغه شان صحابه کرام دي بیا تابعین دي او د اوسې پورې د دینداره خلک دي دینداره طبقه د اوسه پورې نو کله ناکله سړی دي سرتور سر وګرځي سحرج بکی نشتی خود دین عادت جوړول نه دی پکار ځکه چې په سر پټولو سره سړی درون او دیندار ښکاري او زینت هم دی بیا زموږ د پښتنو لکه کوم چې د دین نه خبر هم نه و هغه مشران د هغوی هم د عادت او دا به یې بده ګڼله چې څوک به سرتور سر ګرځېدو اگر که دا مسئله هغوی کې دینی نه وه لکه دې سره عادت و چې بهی دې سره یو سړی درون ښکاري عزتمن ښکاري ښایسته ښکاري نو مونږ خو دا مسئله څو څو پیرې بیان کړې ده خو د بعضو ملګرو سره بهسې دلیل وي او ما خو په هغه وخت کې مطالبه کړې و بیا هم کوم چې ماته وښایي چې مونږ هم دا ټوپۍ موپۍ او دا رومیالې او دا پټکې او دا قصې ټولې ختمې شي سبحان الله خیستی بھی نخ کیا ری سڑے یعنی کہ یہ سڑے دیر دیندار دے ہو لو علم دے او سر تور سر گرز سکو دا گوری منا دوم را دی زمان پا دی اسلامی معاشرے کی دی ہو دا گا جوڑ شوی دی سر دا پٹھولو جی کہ گیر دی ہو پا سر دی ٹوپی یا پٹکی نا کہ جاہلو میں خرگ دی تا مولی سے ہوئی
او خلق دیتا قاری سے بوئی او کپو ہے او سر تور سر گرزی زان لے گرزی بتا سوک سکے بلے دا چی گور دی غرب تاو دی انگریزان ہوتا چھر تم لیدی چا بوئی پٹکے استعمال کرے یا سپین ٹوپی پسر کڑی زمان دا یا رومیلون پسر چوئی نا زکی دا دا مسلمانانو یو نخ جوڑا شیر دا نبی دا کوئی اگر پروگرامونو تو گرد اگر پارٹیانو تو گرد تول سر تول سری نظام دی مسلمانانو لسی چل شوئے چی دوی دا چل شروع کرد سر تول سر تول گرسی او دا مسئلہ گرد سیر منزب پوری خاص نرد دا تا موہم منزب پوری خاص نرد خو منزب دا پارا بیا اہمیت دیر دے ولی دکی تا اللہ تا ودری اللہ تا ودری نوچی عام اوقاتو کی سر پٹول خائص تے نوی اللہ تے چی مقام خود رہی گئے بیا خدا خائص استعمال ہوئی پکار جا اور پا دی سر سڑے درونو مخکائی اگر که بیا نزدہ نوی ما چی سر تور سر گرزی دا گناہ دا خوزدہ ایم چی سر تور سر گرزی دا دا اسلامی آداب و خلاف خبر دا او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریق نوا دا صحابہ کرام طریق نوا دا امامان و دا تابعین و دا علماء دا وسط پوری ندا کلنا کل از دی کورن لنزی پوری روزمہ سکارمی وقت لگ وقتی چیم روزمہ بیا کور تزرور نوزم یعنی مانی چی سوی وٹ شیئر سا شیئر رک شیئر اس کی تزان دیدی سا جبا انتی کی خکاری وقت باز بسر آدت تی باز بتا سی شروع کیا پیغمبر ندا عمل ثابت تی و دوی نمانی و آگئی نمانی ورطوی تی منی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا طریقہ نو دا سر طور سگر زیدہ منی صرف مخامخ سڑے رٹیں گوا اوزان تمگو را نا چیتا دا دعوی کی چیزا دا پیغمبر تابیداری کم نبیہ بدا گا پا نقش قدم پورا روا نی بیا مسئلہ دیر اہمیت والا شو چکل دا سڑے امامی او علیمی اوزمان پا دی پاکستان کی باز علماء شتی او پا دی سلفیانو کی دی چابوی دا تقریرون او درسون اکی باز بملی دیلی توپی موپی بسر نی سمجھے کی یعنی سبحان اللہ سیدہ مسئلہ بہم سیدہ بہم سیدہ نیم چی مسئلہ غلط ہے جگر دا مسئلہ دا گنا کم مسئلہ بہم سیدہ تقریر بہم سیدہ خدا یعنی آگا شکلی پسلی بندی اثر نکی او دا خبر یاد کی خلاصه دا شوه چه منگ داوی چه دا غوره کار ده مانه دا نشوه چه دا دین بغیر موز نکیگی یا دا چه دین بغیر موز مکروه ده نه سر طور سر موز کول بلکل جائز دی او اس کراهیت پکی نشتی مکروه او تا پا دین اوزه که چه دا کراهیتون یو حکم شرعی ده او داگه دا پرسه پکار ده دلیل پکار ده نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یوزی کم دا خبر ندا کردی پٹکے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم استعمال کردے یا ٹوپی نو دیتا ویلکی گی سنن العادہ دا وقت خلق و عادت دیتا سنن العبادہ نویلکی او بلد ہے چی سر عورت ندے چی پا منزکی پٹول واجب دی سر عورت ندے دنارینا چی دا پا منزکی بے پٹھائی بلد خبر آخرانی دا ہے دا کہ چی باز روایتون دی کمزوری یا منگلت روایتون دی اکثر درو باقی کی دا آگا منزل فضیلت بین شوئے دے چی پٹکی سروش نو دا غیر روایتون طول منگرد کمزوری او موضوعی روایتون ہے یو صحیح حدیث کی دانیلی ثابت چی پٹکی سرمونز کول غور دی دا سر طور سرمونز کولونا اجری دوم را دی لیکن حدیث کی دار ازی چی سوک دا پٹکی سرمونزو کی نو دا مونز لکے دا چی پینزیش پیری دا پار حساب شو دا اگر منزل پا مقابلہ کی چاکہ دے سر طور سر کے او چی اسڑے دے جمعی منزو کی پٹکی سر ہے لگا دے چی اویا جمعی منزو کو یہ روایت کی دیسی ہوئی چی رکعتانی بی عمام خیر من سبعین رکع دو رکعت پٹکی سر کول دا اگر اویا رکعتو نگور دی چاکہ بے پٹکی او یہ روایت کی دیس رازی چی پٹکی کی منز کول لس زر نیکی بی ملاوی دا روایتونا من گڑت
کمزوری موضوعی دی صحیح خبر دا دے چی دا پٹکی با فضیلت کی صحیح حدیث نہیں ثابت و منگ چی دا خبر بیان کرنے دا منگ عام قانون بیان کو عام ادب بیان کو چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا وقت نوالے دا وصف پوری دا دیندار و خلکو نخص دا چی اگوی سر باندی سساتی نو پکار دا دے چی منگم دا نخا استعمال کو کلنا کل کے سڑے چرتا سر طور سر اگرزی کلنا کل بکی سر طور سر منزو کم سحر جندہ حرج بکی نیشتی قد دین عادت جوڑا والنی پکار اللہ اعلم